ومن قران زمو رسول دير قدر دان زمو رسول فنبيانو كي سردار لريل ويشان زمو رسول فنبيانو كي سردار لريل ويشان زمو رسول نرسيقي مقام تأنبيا ملائكانا دبي ترمد آقا فزل ورقلي رحمانا دي خاتم دي رسولان قواهي داد قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسان محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمان لوالد ولد هرجان دي لأخبر نفسهم زانا. السلام عليكم د منار رادیو درنو اوردونکو سلامونه او نیکی هلې مومنۍ په دې هله چې تاسو په ټول روغ جوړسته او د ژوند پر ټولو ناخواله به برلاسه سي. تاسو ل درې نوي یوي څپې څخه د مهال د نبوي ملغلو خبرونه اوري. په دې خبرونه کې د سنن ترمذی له کتاب څخه تاسو ته د احادیثو درس دروند کیږي. تر اورسته ول مکسره پاتې شي او ل دې خبرونه ډیره فایده حاصل کړي. زه شوکت کمینی ما و دیر ده قدر ول شیخ سیب ابو سجاد شازمین ستاسی کول بطوب کهو. شیخ سیب راغلی چه تاستا ده خبرونه درونان دیکی. شیخ سیب مهربانی. الحمدلله وحده و الصلاة و السلام على من لا نبی بعده و على آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بسم الله الرحمن الرحیم. با ما جاء في اسماء النبی صلی الله علیه و سلم. احترم مسلمانان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تاسو معلومه ده چې دا درس د سنن ترمذی څخه دی او اباب الاداب بیانیدل دا و شپیتم باب دی. دې کې بله مسله راوړي، یو بل ادب یو بل خصلت ذکر کوي. هغه دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اسماء و نومونه کمی دي. د حدیث کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پنځه نومونه بیان شوي دي او پنځه اسما ذکر شوي دي. خو دو نمونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اسم محضری محمد احمد او باقی اسما د رسول الله صلی الله علیه وسلم اسم صفتی دي. محمد او احمد دا د رسول الله اسم محضه او باقی اسم صفتیه. باب دې په بیان دغه څه کې چې راغلي دي په باره د نمونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې چه رسول الله صلی الله علیه وسلم اسماء او نمونه کم کم دی. و بی قال حدثنا سعید بن عبد الرحمن المخدومی امام ترمذی حدیث نقل کی دی سعید نا اغیر روید کی دی صوفیان نا صوفیان روید کی دی زهری نا زهری روید کی دی محمد بن جبیر بن مطعم نا محمد نقل کی چه دی خپل فلار نا چه جبیر دی. قال جبیر وی چه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دی ان لی اسماء یقینا زما د فرا اسماء نمونه دی زما د فرا سدی نمونه دی. دی حدیث کی سری پا پینزه اسما بین شوی دی. علماء وی چه در رسول الله صلی الله علیه وسلم اسما و نمونه تقریبا سلو ترسی گی. در رسول الله صلی الله علیه وسلم اسما و نمونه علماء ذکر کردی دی چه در رسول الله صلی الله علیه وسلم تقریبا سل اسما او سل نمونه دی. یو نمونه در رسول الله صلی الله علیه وسلم دی انا محمد رسول الله وی چه زا محمدیم. سغل اسم مفعول دا خو سغل اسم مفعول دا پار دا مبالغی دا. و انا احمد او ز احمد ام دا سغ اسم تبزیل ام دا فارد مبالغی دا. دوار اسم مفعول که مانا دا مبالغی مراد دا و اسم تبزیل چه احمد دی دی که هم مانا دا مبالغی مراد دا دیر صفتون والا و ستایل شوه. و انا الماهی او ز جمد کون کم ماهی مانا محو کون کم. و انا الماهی ز محو کون کم ختمون کم کفر لرا شرک لرا زما پوجه بانی با کفر او شرک ختمیگی. در رسول الله صلی الله علیه و سلم بعثت نو شوه او پیغمبر شوه نو نا زمانه د جاهلیت و او سلسله د انبیا او ختم شی و نا ډیر شرکیات او کفریات او وحشی قوانین د اسلام وجود نو دین وجود نو نا خلقو با خپل رای قوانین جوړولو خپل رای مطابق به عبادت و بندگی کولا چا با دونو کولا و چا با دو بودو کولا دینی ازادی هم و درائی ازادی هم و در مسلک و در مذهب ازادی هم و چه رسول الله صلی الله علیه وسلم بعثت و پیغمبری نوراغلی در عقیدی
ازادی درای ازادی د مسلک ازادی د شخصیت ازادی د ټول وی کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا تراله نو د ټول ازادی ختم شولې چې صرف ازادی د دین باقی فاتی ده چې قانون د اسلام او قانون وحی بی اغه عقیده بی چې عقیده قران او سنت تشریح کړی وی او قران او سنت پای کې اجازه کړی وی او اغه عقیده مردوده عقیده ده باطله عقیده ده چې قران او سنت اغه تشریح کړی نیوی او قران او سنت دغه اجازه نه ورکړي اغه رای ام غلط رای ده چې قران او سنت خلاف استعمال کړی شي قران او سنت خلاف اغه استعمالیږي نه اغه رای غلط رای ده نه ماهی مانا محو کون کې ان الماهی الذی یمحو به الکفر چې زما په وجه باندې کفر ختمیږي الله ختمیږي وان الحاشر او زحاشرم حاشر مانا راجم کون کې الذی یحشر الناس علی قدمی راجم کېدل به شي خلق زما په قدمونو باندې په ورځ د قیامت وان العاقب او زعاقب الذی لا یتبع دی نبی عاقب هغه چاته وي چې رسول دغه پیغمبر نه زعاقب دې مانا باندې چې سلسله د نبوت او د پیغمبرۍ د په ما باندې ختمه شوې ده زمانه ورستو بل پیغمبر ناراضی دینی اسلام قران او رسول الله تعلیمات او رسول الله ارشادات دا بجاری وی تر قیامت پورې دې لپاره ناسخ او منسوخ نشته چې دا منسوخ کړل شي منسوخیت په دې کې نه جاری کیږي دا سی قانون د دین رسول نشته چې شریعت ختم کی اسلام ختم کی او رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث ختم کی تر قیامت پورې بعد د رسول الله صلی الله علیه وسلم شریعت قران او سنت پیغمبری هغه موجود وی او امت به دې باندې عمل کوي کو قران او سنت ختم شي او محو کړل شي نبی به د دنیا نظام هم ختمي تر څو پورې چې د قران او سنت بقا وجود وی امت مسلمه کې شریعت پابندی وی د قران او سنت پابندی وی د امت مسلمه به کامیاب وی مشکلات سره به نه مخ کیږي او کوم مشکلات راځي نو په هغه باندې به صبر او تحمل هم کولی شي وهي قانون چې موجود دی نو امت مسلمه په ګټه باندې کله چې امت مسلمه شرعي قوانین پرېږدي وضعي قوانینو پسې روان شي وضعي قوانین او عقیدي ازادیت او د رای ازادیت پسې روان شي چې هر سړي خپل رای ده چې کوم رای غوره کوي ځان دپاره په د باندې هېڅ قسم پابندي او مسؤلیت نشته او کومه عقیده غوره کوي خو عقیده د اسلام غوره کوي خو عقیده د کفر غوره کوي کو د هندویت عقیده غوره کوي د سکه عقیده غوره کوي یهودیت غوره کوي نصرانیت غوره کوي دا پابندي په چا باندې نه وي نو امت مسلمه به ده نقصاناتو سره مخ کیږي او تکراویږي اسلام تا ته د عقیدې ازادي نه ده درکړې من یبتغی غیر الاسلام دینا چا چې د اسلام نه غیر بل قانون ولټولو چیرې به دغه نه دا قبول نه کړلی شي نو عقیدي ازادي اسلام کې نه وي نو حاصل د دې دا شو رسول الله وی چې زه عاقب یم زما نه وروسته بل پیغمبر نه راځي چې تاسو ته بل شریعت راوړي او بل قوانین وضع کړي هغه قوانین چې الله وضع کړي دي هغه به ای او په دې باندې به دا خلک را روان وي امام ترمذی وی په دې باب کې روایت د حذیفه نم دی او د حدیث حسن او صحیح دی باب ما جاء في قرائت الجم بين اسم النبي صلى الله عليه وسلم وكنيته يو در رسول الله اسم محضر محمد بل در رسول الله اسم كنية دا اسم كنية اغا اسم تولي كيگي شاغي و اب و ام او بو ابن سراغا ذكر كويش ندر رسول الله اسم كنية دا ابو القاسم ابو القاسم رسول الله ابو القاسم ذکر دے چه دا تقسیم کون کے دے دین لرا خلقو کی دین تقسیم ای قرآن و سنت تقسیم ای رسول الله تا ابو القاسم وی او بعض علماء وی چه دا نسبت دے رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم زوی تا چه دا رسول الله زویو قاسم اغت نسبت دے ذکر تا ابو القاسم وی لذا بعض علماء رائی دا چه رسول الله تا دا اسم کنیا ابو القاسم ولی وی نو بعض علماء رای دا چې رسول الله ته ابو القاسم په دې وجه وی دا تقسیم کوي په مینځ خلکو کې د دین او د وحیم
تقسیم کی اغا شریعت تقسیم ای اغا قانونی وحی تقسیم ای اغا دین تقسیم ای چا اللہ در طرف منظر لیم یا غنائم غنائم تقسیم ای غنائم مال غنیمت د مسلمانانو ترمن تقسیم ای نزکو تاب القاسم وی او یا نسبت دے د زوی تا چې د رسول الله زوی او قاسم هغه ته نسبت دے بنا بر ار تقدیر و در رسول الله اسم کنیا ابو القاسم ده پدې ټول متفق دي چې رسول الله د اسم محمد ده او ابو القاسم د اسم کنیا ده خو په وجه د تسمی کې اختلاف ده چې ابو القاسم د اسم کنیا د رسول الله ولې ده اتفاقی مسله ده بدی چې اسم کنیا د رسول الله ابو القاسم ده د با مقصد ده ده چې یو شخص د ځان د پاره نوم محمد او اسم کنیا ابو القاسم نشی کی خدلی یو شخص د ځان د پاره محمد او اسم کنیا ابو القاسم نشی کی خدلی حدیث کی معنی راغلی دا رسول الله منع کړی دا چې زما د اسم او د کنیا ترمن جمعواله به نه کوي خو په دې باندې ټول علما اتفاق د امام نووی رحمه الله لیکلی دی چې د انبیاء نمونه کې خدل شرعاً دا جائز دی د انبیاء اسماء او نمونه کې خدل شرعاً دا جائز دی موسی عیسی محمد ابراهیم اسحاق اسماعیل چې څومره انبیاء دي د هغې نمونه کې خدیش خو د حدیث مذکور کې من راغلی ده چې زما نوم او زما د اسم کنیا ترمنځ جمعوالی به نه کوي نو د علماو په دې کې اختلاف نظر دی چې آیا دا نهی مطلق ده او که نهی مقید ده یعنی دا نهی دائمی ده که نه دا نهی مختص دی په حیات د نبی صلی الله علیه وسلم نو د بعضې علماو رای دا ده چې دا نهی مختص ده په حیات د نبی صلی الله علیه وسلم پورې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند کې یو سړی به جمعوالی نه کوي په منځ د نوم د رسول الله او د اسم کنیا دا کې د بعضو علماو رای دا ده د بعضو علماو رای دا ده چې دا نهی تنزیهي ده تحریمي نه ده ادب ده دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اسم محضه ترمنځ او اسم کنیا ترمنځ جمعوالی ونه کړلی شي دا رای ده د جریر د قاضي عیاض او د جمهور سلف فقهاء الامصار رای دا ده چې دا نهی مختص ده په جند رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې دلیل هغه دپاره څه دی روایت دی د علی بن طالب رضی الله عنه علی بن طالب رضی الله عنه ته پوس کوي چې اې د الله پیغمبره ان اولد لی بعدک اسمیه محمدا او کنیه بکنیتک که زما زوی پیدا شي ستا د حیات او د جن رستو محمد نم او ستا کنیه چې ابو القاسم کې خدای شموله رسول الله ته نعم د حدیث صحیح امام ترمذی و چې حسن صحیح دی نه د جمهور سلف او فقهاء الامصار او د قاضي عیاض رای داسي ده باب ما جاء باب دې بند دي کې چې مکروه د جمعواله په منځ ده نوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم کني دای کې و بي قال حدثنا قتيبه حدثنا امام ترمذي حدیث نقل کړي د قتيبه نه هغه نقل کړي د ليس نه ليس روایت کړي د ابن عجلان نه او ابن عجلان روایت کړي د خپل فلان نه فلان د روایت کړي دا بوران چې نبی صلی الله علیه وسلم نه رسول الله باندې کړي دا اي يجمع احد چې جماوالی وکړي یو کس بین اسمه و کنیته په منځ د نوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کنی دای کې و یسمی محمدا ابو القاسم و یسمی نوم دې ځان له محمدا محمد ابو القاسم دې بعد کروي د جابر نه د حدیث حسن او صحیح امام ترمذی وی وروي نبی صلی الله علیه وسلم نو سمع رجلا فی السوق روایت نقل شوی د نبی صلی الله علیه وسلم نه چې دا واوریدل د حسین په بازار کې چې آواز یې کوي ابو القاسم پیغمبر هغه ته اوګتل فقال سړي جواب کړ لم انیکا زه نه قص کوم تا درم تا ته آواز نه کوم فقال نبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر فرمایل لا تکنو بکنیتی تاسو زما کنیا مګدی اسم کنیا زما مګدی او بي قال حدثنا حسن بن علی الخلال امام ترمذی حدیث نقل کړی د حسن بن علی خلال نه ایروت کې د یزید بن هارون ایروت کې د حمید حمید ورو کې دانس نام ایروت کې د نبی صلی الله علیه وسلم نه بیا ځدا سې حدیث امام ترمذی وی فی حاضر حدیث ما یدل
دی حدیث کې دا مسله ثابت شوی ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اسمی کنیه کې خدل ابو القاسم دا منلی او مکروح دی. نه امام ترمذی رحمه الله فقه الحدیث بیان کړلو. فقه الحدیث دا ده چې ابو القاسم نوم کې خدل دا منلی اسمی کنیه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مانا ده ایوازی کو محمد ورسره وی یو کنی او داره د امام شافعی او دال زوایرم ده. حدثنا الحسن بن الحريث امام ترمذي داروين الخيد حسين بن الحريثنا اروت كي دفضل بن موسى اروت كي حسين بن واقدنا حسين بن واقد اروت كي ابو زبيرنا ابو زبير اروت كي جابرنا قال جابر وي رسول الله فرمائل لي اذا تسميتم بي كل چ تاسو زمان نم كي دي نبي زما كوني مگ دي كل چ تاسو زمان نم كي هو محمد فلا تكنو بي تاسو زما اسم كوني بي مگ دي. امام ترمذی وچ دادی حسن غریب دے پر سن سلام وقد کرح بعض اهل العلم بعد علماء دا خبر مکرو گنلا ای اجماع رجل بین اسم نبی صلی اللہ علیہ وسلم و کنیته چ جمع کی سڑے پ مین دنم در رسول اللہ و کنی دای کی وقد فعل ذلك بعضهم او حال دال چ بعض کسانو دا سی کار کڑے دے چ در رسول اللہ نمم دی اسم کنیم دی وبي قال حدثنا محمد بشار نو دا امام ترمذي رحمه الله حديث روایت کی دا محمد بشار نا روایت کی دی ابن سعید نا روایت کی دی فطر ابن خلیفہ نا او فطر ابن خلیفہ وی حدثني منذر حدیث بیان کړی ما ته منذر وہ سوری واغ منذر سوک دی سوری او منذر بیا روایت کی دا محمد ابن حنفیہ نا اغه روایت کی دا علی ابن طالب نا انه قال علی ابن طالب رضی اللہ عنہ فرمائل یا رسول اللہ ید اللہ پیغمبر آرہی تھا بیانو کہ ماتا تددی خبریں این اولی دلی بعد کا کچھ تا زما بچے پیدایشی استان رستو نم کیدم آئی در محمد کنی کیدم اغدر ابو القاسم دا کیا ویلیشم رسول اللہ تیویل او قال راوی سوک دی علی رضی اللہ عنہ اغوی فکانت رخصتا لی شدہ زما دا پار رخصت و اجازت دا دی سحسن و صحیح دی باب ما جا ان من الشعر حكمان یو کم او یم باب دے دی باب کیو مسئلہ راوڑی او بلا ادب ذکر کی اغدا دا چ ہر قسم شعر مردود نہ دے او مضموم شرعانم نہ دے ہر اغا شعر چاغا کہ وعظ وی نصیحت وی بیان وی خلق تو فائدہ او گٹ رسئی اللہ او اللہ دے پیغمبر تذکرہ بگی شوی وی دے مسلمانانو دے شجاعت او دے بہادری بیان بگی شوی دے دنیکانو خلق و سیپات بگی بیان شوی نا اغا شعر لستل جائز دی نا اغا اشعار چاگا کے وعظ دے نصیت دے بیان و تقریر دے علم پکے دے پقاحت پکے دے دا لستل جائز دی دا مجاہدین و دفاع دا پکے مسلمانان و سیپت دے بکے. امام شافعی رحمہ اللہ فرمائی الشعر و کلامن شعر خبری دی حسن دای حسن دی قبی دای قبیه دی خیستا و حسن داغی حسن الکلام شو ناکاروال داغی ناکار کلام شو اغا شعر مضموم دی شرعن چا اغا عشقی اشعاروی انسان جہالت و حماقت تبوزی وعظ و نسیت بگی نی کلام نافع نی دا پردوز زنانو سپتون بگی شیوی اغا کلامی مفید ندی بلکه کلامی مضموم دی کلام پایدا بگی نیشتی عشقی الفاظ استعمال شوی دی گندا الفاظ دبیہی الفاظ آئی کی استعمال شوی آم مضموم دے شرعن باب دے بیان دا سکر شرالی نمین شعر حکم ایقلن بازی دے شعر نا حکمت دے یہ علم دے حکمت مانا علم بازی اشعار دے علم او دے حکمت او دے فیدو نڈا کی دی پقاحت پکیوی علم پکیوی فوی بکیوی پایدی بکیوی وبی قال حدثنا ابو سعید الاشج امام ترمذی روایت نقل کی دا ابو سعید الاشج نا اگر روایت کی دے یہی آنا یہی وی چہ حدثنی آبی حدیث بیان کرے ما تا پلار زمان دائی پلار روایت کی دا عاصم نا اگر روایت کی دا زر نا اگر روایت کی دا عبداللہ نا قال عبداللہ وی چی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللی ان من شعر حکمتا اقلن باز دا شعر نا حکمت و علم دے یعنی ہر شعر مردود نا دے ہر شعر چکم دے قبیح نا دے دا حدیث موقوفن روایت شوی دے مرفان روایت شوی دے او دا حدیث پڑی رو ترقو باندی نقل شوی دی دا عبدالعین مسعود نایرد کی دنبی صلی اللہ علیہ وسلم امام ترمیزی وی چی بدی باب کی رویت دی دو بیم نکاب دا عبدالعین عباس او دا شیر دو بریدن
او دارنگ ده کسیر ابن عبدالله نه چاینا خیلی ده خپل پلان و پلان ده این قل که دینی کده دنه و بی قار حد ده سنا قطعوان ده بل رویت ذکر که امام ترمیزی رحمه الله پسند ده قطعوان ده امام ترمیزی اراید نقل که ده قطعوانا اراید نقل که ده بعوانا نه نقل که ده سماک ابن حرم نه ایراد که ده عکرمان اکرمه نقل که ده عبدالله ابن عباس نه عبدالله ابن عباس وی قال قال رسول الله سلم پیغمبر فرمائلی دی ان من الشعر حکمن یعنی حکمن او حکمت دوڑا پیو مانو سرازی اقنان باز دی شعر حکمن علم دی فویدہ فقاحت دی فائدی دی دا حدیث حسن و سید دی باو ما جا فی انشاد شعر انشاد لسطل تولی کی دا دی باو مقصد دا دی چه لسطل دا اشعار و جائز دی چه پاقی کی د مسلمانانو د دین دفاع کړلی شوی د مسلمانانو دفاع پکې کړلی شوی ده د کافرانو زم او بدی بیان شوی ده د دغې لوستل شرعا جایز دی ځکه ثوابونه لوستل د اشعارو ثابت دی حسان ابن ثابت رضی الله عنه به اشعار لوستل اسلام دفاع به پکې کوله دارنګ د نورو ثوابونه هم ثابت دی لکه عبدالله ابن رواحه نو د دینه دا معلوم شو چې هر شعر مضموم نه دی بلکه ثوابون منقول لے باب دے ویند آسر شرازلی دی پارد لسطلو دا شعر کی وبی قال حدثنا اسماعیل بن موسیٰ فضاریو امام ترمزی رائد نقل کی دی اسماعیل بن موسیٰ فضاری او دا علی بن حجرنا دا دوڑوی چمن دا دیس بین کرے دی ابن ابی زناد آئے نقل کی دی حشام بن عروانا حشام بن عروی رویت کی دی خفل فلارنا و پلار دای رویت کی چی عروا دی عائشی رضی اللہ عنہانا قالت عائشه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وفيغمبر يضع لحسان منبرا في المسجد يقوم عليه قائما ورسول الله صلى الله عليه وسلم با حسان دپارا منبر کې خدو په جماعت کې حسان با پاره باندې ودرېدل يفاخرو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم او قالت ينافخ يفاخرو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم او قالت ينافح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم دب دفاع کولا د طرف د پیغمبرنا دفاع به کولا د طرف د رسول الله صلی الله علیه وسلم نا مفاخرت نا مراد او د منافحت نا مراد سری دفاع یفاخرو دفاع به کولا د پیغمبرنا او خالد یدیس ویل چې نافح رسول الله صلی الله علیه وسلم دفاع به کولا د پیغمبرنا و یقول رسول الله صلی الله علیه وسلم ان الله اغنى الله تعالی مضبوط حسان لرا بروح القدس بجبرئیل سلام ترسو پر چدا دفاع کی د پیغمبر د طرف نا تر سوبر چې دا دفاع کوي د پیغمبر طرف نه نه جبريل د سره ملګرتیا کوي او دا مضبوطی په دې باب کې روایت دی دا ابو هريره نو مود برانم امام ترمذی چې دا حدیث حسن او صحیح دی چا حدیث د ابن ابي زناد او بي قال حدثنا اسحاق بن موسى امام ترمذی رحمه الله حدیث نقل کوي د اسحاق منصور نه اروت کې د عبد الرزاق نه اروت کې د جعفر بن سليمان نه جعفر بن سليمان وي حدثنا ثابت عن انس حدیث بین کرده ده منگ تصابیت چغن الگی دانستنا انا نبی سلم دخل مکه دا رسول الله سلم دایل شو مکه تا پی عمرت القضا و عمرت القضا کی و عبدالله من رواحا مکه رسول الله سلم نروان ده و هو یقول داوی خلو بنی الكفار عن سبیلیه الیوم نضربکم على تنزیلیه ضربین یزیل الحام عن مقیلیه و یزیل الخلیل عن خلیلیه خلو بنی الكفار عن سبیلیه ای دا کافرانو بچو دا پیغمبر لال خالی کئیم پیغمبر را روان دے لارو تا خالی کئیم الیوم نضربکم على تنزیلیه نورز وهم تاسو لراب و دی کپڑو کپڑو باندے على تنزیلیه دا وجه داغی وحینا چی نازل شوی دا پیغمبر باندے زربن پا وحلو سرا چی زائل کی گی اغا کپڑی او سرون عن مقیلی د خپل زینم او ینزیل الحاما چې زایل کی اغا کپڑی در عن مقیلی د خپل زینم زایل کی او ختمی الحاما کپڑی در عن مقیلی د خپل زینم و یزل الخلیل عن خلیلی او غابیل کی یو دوست دبل دوست نام یو دوست دبل دوست نسی کی غابیل کی فقال له عمر عمر زینو پن یا ابن رواحا تد رسول الله مخی تروانی او پا حرم کی روانی او تدا شعر ویم تدا وی خلو بنی الكفار عن سبیلیه الیوم نضربکم على تنزیلیه ضربا یزیل الحامان مقیلیه ویزل الخلیل عن خلیلیه اید کافرانو بچی دا پیغمبر لار خوشی گئی نورز وهو من تاسول را
دوج داغي واحنا چنازل شو ده پیغمبر وان دي پوالو سران چه ختمي كفري لرا و سرون لرا دخبل زينا اغوا بلغي يو دوست لرا دبل دوستنا تدا شعر وي نبي سلام عمر تو فرمائل خلي عنه يا عمر لرشد دين يا عمر فريق دا پدا هيا دا اشعار چه ده وي دير جلد اثر كون كي دي پديو كي من نزح النبل دوشترو ده غشنهم يعني چه كاپير پا غشي بانده ولي دومرا نخفا كي دومرا ور بانده اثر نكي چه شعر ولو لي او پاي كي داغي زم او بدي بيان كليش او دا مجاهدين او دا مسلمانان و شجاعت و بهادري بيانش ندا پا كافرانو بانده دير زياد اثر كي دير رعب اچي امام ترمزي وچه دا حدیث حسن غريب ده قدي سنن سرا قد روا عبد الرزاق هذا الحديث ايزن و عبد الرزاق دا حدیث سرويت كرده دارنگي دا معمرنا اغنى قلقه دا زورينا زورينا قلقه دانسنا پشانده ده ورويا في غير حاضر الحديثي او پا نور رويتونو كم دا خبر ثابت شويده چانا نبي سلم داخل مكة نور رويتونو كم دا خبر راغلي ده چا رسول الله سلم مكة دا دائل شو پا عمرت القضاء كم او كعب بن مالك مخد دي طرانو وحاض اصحو عند باز اهل الحديث او دا حديثو پنیز دا باز محدثينو دير سيده وزك عبدالله من رواها وفات شوه پا غزوه موتا که او عمرت القضاء چکم با دا غين رسط را شوه دا خدا عبارت چه دوه لده چه انا عبدالله من رواها قتلا وفات شوه پا غزوه موتا که او عمرت القضاء دا غين رسط شوه دا ندا صحو دا كاتب نراغلي دا دا صحو دا كاتب ندا زكا چه عزوه موتا پس دا عمرت القضاء نشوه دا معلومی گی چه دا عبارت صحو من الكاتب دا دكاتب نبدا كسارا لدا وبي قال حدثنا علي بن حجر اخبرنا شريك امام ترمذي چمن دريس بن قال علي بن حجر او چمن خبر اخلي شريكان غيد مقدامني شرينان غيد بلبلان غيد عائشين قال قيل لها ولشو عائشتا هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يتمصل بشيء من الشعر رسول الله صلى الله عليه وسلم اشعار بل قالت عائشه لك كان يتمصل بشعر ابن رواحه يتمصل ويقول نو عشیو پر مال چکل با رسول اللہ سلم دیبن رواحا شیرون لستل او دا شعر رسول اللہ سلم لستل و یاتی کبیل اخبار من لم تذوی دی راتک بای کی تا تا پا خبرونو سراغ سوک چی تا دا غد پارس تنخواه ند مقرر کردیم او توخم دی ندور کردیم یعنی بغیر دا تنخواه دا تڑولو نا بغیر دا اجرت نو بغیر دا پیسو نو تا دا بازی کسان خبرون راوڑیم او دا حالاتو نو بتاس گئی خبری فلي باب كرويت ابن عباس نادي سسن سيدي وبي قال حدثنا علي بن حجر اخبرنا شريكنا عن عبد الله امام الترمذي روي نقل كيد علي بن حجر نا او چمون دبرك للشريك انا قيد عبد الملك بن عميرنا او عبد الملك بن عمير وقت كيد ابو سلمان غير وقت كيد ابو هريره نا ابو هريره وقت كيد النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله فرمي اشعر كلمه تكلمت بها العرب كلمه لبيد ديرا مزیدارا کلمه چه تکلم کرده پای بانده عرب کلمه دا لبید دا اغدادا علا کل شئین ما خل الله بادلو خبردار ارشه چه سواد اللہ نی اغا باطل لیم هر اغشه چه سواد اللہ نی اصده باطل یعنی ار اغشه چایی که دا اللہ رضا نی باطل و عبس ده دوی من علماء دسم کرده ار اغشه چه سواد اللہ نی باطل ختمی دون کرده ای باندې فنا راځي تمام سيزونه سوا د رب العالمین نه اغا فنا راځي پای باندې کل شین حالکن هر شی حلاکی دن کې دی سوا د ذات رب العالمین نه چې ذات رب العالمین باقی وي ندا بهترین شعر دی او بهترین کلام دی چې هر شی زوال لري د اسمانونو دی د ازمکې دی د انسانانو دی بوټی دا زوال لري دا خدمیږي پرې باندې فنا راځي سوا د ذات رب العالمین نه چاباتی وی په دې باب کې روایت ده د سوریو د نورو کسانو نه چروت کې د عبد الملک بن عمر نه او امام ترمذی و چې د حدیث حسن او صحیح دی و بي قال حدثنا علي بن حجر امام ترمذی و چې ما ته حدیث بیان کړی د علي بن حجر ان امام ترمذی نقل کړی د علي بن حجر نه او موږ ته خبر راکړی شریک شریک نقل کړی سماق نقل کړی جابر سمورانا جابر فرمای چې جالس د نبی صلی الله علیه وسلم اکثر میمت مرتين ما در رسول الله صلی الله علیه و سلم ناست کړی د سلو پیرونه زیاتوم پکان اصحابو یتناشدون شعرا
در رسول الله صلی الله علیه و سلم ملګرو صحابه با اشعار لستل و یتذاکرون اشیاء من امر الجاهلیه دی او دی به مذاکره کول او بیان به کول دا کارونو چې په زمانه د جاهلیت کې وو کنه د جاهلیت د زمانه تاریخ به یو بیانولو او قصې به کولې و هو ساکتون پیغمبر بم ناستوم او دیو به دا قصې د زمانه د جاهلیت چې کمی ور باندې تیر شوی به بیانولې نکل به ناشنا ناشنا قصه دی ملګر اوګړنا نور پر ربما یتبسم معهم نه پیغمبر به دیو سره تبسم او خندا اوکړل ناشنا قصه به اوکړل نه پیغمبر به سره وخندل دا حدیث حسن او صحیح دی او دا دی زهیر د سماق نوم داس نقل کړی دی سبحان الله ما شاء الله الا الله واستغفر واتوب الیک زمنګ درس نن پای ته ورسیدلو او باقی پر رب العالمین باندې سپارم د بل درس په انتظار کې اوسېږي ژوندی اوسې شیخ صاحب مننه درنو دوستانو له تاسې هم ډېره مننه کوو چې تر پای له موږ سره پاتې وئ والسلام علیکم ورحمت الله صحابه و در رسول ملګ نظر شو تذکرہ د ابو بکر عثمان علی حیدر شو د خالد بن ولید ابو سفیان هم یوم نظر شو د حمزه په شان شهید سوری سوری زخمی زیګر شو په احد کې غاخ شهید می د نبی خیر البشر شو د عمر په شان ساتلی وزمر یان زمون رسول د عمر پشان ساتلی وزمر یان زمون رسول په مونګران زمون رسول ډیر قدر دان زمون رسول په نبیانو کې سردار لری لوی شان زمون رسول په نبیانو کې سردار لری لوی شان زمون رسول